تم افغانستان جہاد کرے گی؟ یار میں نہیں ہوں یار، آپ ویڈیو نہ بنائیں، میں پولیس کو بلاتا ہوں. پولیس تو بلاؤ، بلاؤ پولیس کو، پولیس کو بلاؤ. پورے پاکستان دے پوز مشر کونی باجوا ټول مری کونه ورکوله اوس دلته راغله ده په اروپا کې کونه ورکوي په سپینه ږیره. دا یې ورسره ناسته چې دا دا یې ښځه ده. کلیسا ته ننوت، کلیسا نه دما پېخیال و، لور نه دما پېخیال و، کلیسا ته ننوت، کلیسا نه راووت، اوس یې کلیسا په خوله کې ناسته. دلته مې شاته پولیس که دا پولیس نه وای ما په دې باندې شروع کوله، دومره به مې ډبولی و لکه خر، دومره به مې ډبولی و. دلته مې شاته پولیس دي. دا څلوېښت کاله دی، دا په افغانستان کې نه ده، په افغانستان کې دی نه ده، جهاد روا ده، جهاد روا ده. او خپل لورې سیدا سرتور سر ګرځي په نیکر کې ګرځي. دلته چې لورې تاسو لیدلې دلته لورې ورسره و، زوی هم ورسره و. دا زوی تاسو لیدلې وای، لورې تاسو لیدلې وای، لورې تاسو لیدلې وای چې په نیکر کې ګرځي. تا سرتور سر دی راځي دی نن په افغانستان کې جهاد پیتوي ورکې، جهاد روا ده په افغانستان کې. هیڅ طرف دې کوې مردګه و، دېخوا وګوره، دېخوا وګوره. وای وای چې دا پولیس دلته اوس نه وای ما په تا باندې نن نه ده شروع کوله، دسې به مې زړه در باندې یخ کړی و چې تا ملي وای پرین. سړی څه شی وکړي تا سره اوس هلته وګوره، غږېږم نه، ښځه یې ورته وایي ونه غږېږه، وای ویډیو در نه کوي. غلی اوس ناسته دې خوا ته وګوره، ای خرپسه مردګا وه، دې خوا ته وګوره. تا په ښځه دا تمامه دنیا واچوم، تا در سره ناسته سي ده. تم افغانستان جہاد کرے گی؟ یار میں نہیں ہوں یار، آپ ویڈیو نہ بنائیں، میں پولیس کو بلاتا ہوں. پولیس تو بلاؤ، بلاؤ پولیس کو، پولیس کو بلاؤ. پورے پاکستان دے پوز مشر کونی باجوا ټول مری کونه ورکوله اوس دلته راغله ده په اروپا کې کونه ورکوي په سپینه ږیره. دا یې ورسره ناسته چې دا دا یې ښځه ده. کلیسا ته ننوت، کلیسا نه دما پېخیال و، لور نه دما پېخیال و، کلیسا ته ننوت، کلیسا نه راووت، اوس یې کلیسا په خوله کې ناسته. دلته مې شاته پولیس که دا پولیس نه وای ما په دې باندې شروع کوله، دومره به مې ډبولی و لکه خر، دومره به مې ډبولی و. دلته مې شاته پولیس دي. دا څلوېښت کاله دی، دا په افغانستان کې نه ده، په افغانستان کې دی نه ده، جهاد روا ده، جهاد روا ده. او خپل لورې سیدا سرتور سر ګرځي په نیکر کې ګرځي. دلته چې لورې تاسو لیدلې دلته لورې هم ورسره و، زوی هم ورسره و. دا زوی تاسو لیدلې وای، لورې تاسو لیدلې وای، لورې تاسو لیدلې وای چې په نیکر کې ګرځي. تا سرتور سر دی راځي دی نن په افغانستان کې جهاد پیتوي ورکې، جهاد روا ده په افغانستان کې. هیڅ طرف دې کوې مردګه و، دېخوا وګوره، دېخوا وګوره. وای وای چې دا پولیس دلته اوس نه وای ما په تا باندې نن نه ده شروع کوله، دسې به مې زړه در باندې یخ کړی و چې تا ملي وای پرین. سړی څه شی وکړي تا سره اوس هلته وګوره، غږېږم نه، ښځه یې ورته وایي ونه غږېږه، وای ویډیو در نه کوي. غلی اوس ناسته دې خوا ته وګوره، ای خرپسه مردګا وه، دې خوا ته وګوره. تا په ښځه ده تمامه دنیا واچوم، تا در سره ناسته سي ده.